توبه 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 زوانا په خار نه پته شي کټه. وعلیکم السلام. دا گاڑی والا کلی والای یری دا ستاره ټټاره سال وشي معشوم چې به والې وي اور د چفت کور دا په کار روزګار هیڅم نکړي هیڅم نکړي. مرسته غواړي؟ مرسته خو غواړي چې څوک را سره کوي. مرستې نه کوي والله. دلته مونږ سره داسې چا نه ده کړې. وجه څه ده؟ څه له مسلمانان ولې مرستې والا خو ډېر شته. شته هر څه شته خو بس په زړه کې داسې څه نه لري چې یار چا سره لې څوک بلاز ویسي لې اسې بل څه یوسي بل څه ویسي. راه ما سره دا یو لیبابا ده یو کس را کړې ده او دیکې چې روپۍ تا لالار کا ته به ځان غوندې غریب له تا خو وي مسلمانان مرسته نه کوي ځان غوندې غریب له به دې څه ورکړي. یار چې بس څه چې مو وس کی او څه مو لاسه کېږي او څه کولی وړم 5000 روپۍ پکې غریب له به دې څه ورکړي. نو غریب له به زه 3000 یا 2500 یا 2000 یا هغه به ورته ورکوم. واو زبردست. شایدره خوب این بابا تو لاو کرا اون ساریاو های شدوا های شدری اوڑا غوالی با پوشی دعا اوکرا اوڑا سچاری زیادا خوشحال لارا لان کامیاب خلکو تاوی چی چوک اکسیڈنٹو کا معذور غریب ای مرست کوای سیدا اللہ خوشحال وی اوڑا گوری وی چهر سوی بس اللہ دست دوار دایتو کی اللہ خوشحال سلام کامیاب خوشحال جمع خیخا جزاک اللہ.